سیمانهان خودنگ دا سیاست ختمی دا غی دا وجه ندار طول را طول شو آقا آقا گورنمنت ختم کد آقا این بعد پی ڈی ایم ون جوڑ شو کریک ڈاون مو شو پی ٹی آئی باندی لکا ایمان خان سے اوم لگی دو زخمیم شو آقا مانی لکا عملم شو دا آقا ایف آئی آر ام دراج نکڑی شو کو مونگا رو تو عوام رو تا آقا دیر پا غٹ باری اکسریت مانی ایمان خان سے 180 پلس چکنو مانی کامیاب کو پی ڈی ایم والا فالیسی چی واو دا آقا چی کم انتشاری سوچو د ملک د خرابولو اگین هغه کې زمونږ تقریبا 100 سیټونه لکه تقسیم شو په ټول ملک کې په یوازې زمونږ عمران خان صاحب دا نه و چې موږ سره داندلی شوی دی یا پی ٹی آئی والا اوور آل جماعت اسلامی والا میں احتجاج کی جی ڈی اے والا شو یا جمعیت والا شو نو دې احتجاجونه کې ایم کیو ایم والا ټوټل 15 سیټونو باندې اپلای کړی وو او هغې ته 17 سیټونه د قومي اسمبلی ملو شوي دي. زما نشي خیال چې ملک بهتري طرف ته روان دی. ایز اے تحریک انصاف ورکر چې زمونږ کم منڈیٹ عوام را کړی دی مونږ ته حواله کړی شي چې مونږ د دې ملک او قوم خدمت وکړو دا پاکستان دوباره په هغه سټیج ته بوزو. شهباز شریف په دې نه مخکې وزیر اعظم او عوام چې څومره مهنګایي او دا اوسه پورې د هغې اثرات دي نو اوس چې دوباره هغه وزیر اعظم شي نو زه وایم دا ملک په نور هم دا خلک او دا به ډېر زیات غربت پسې واشي او مونږ خپل نوجوان ټول ولاړ یو. حالانکه زما سیاست سره هېڅ قسم څه دغه نه و. زما پیله ځلو چې ما ووټ عمران خان صاحب له ورکړو چې عمران خان نه بغیر مونږ سره صاف شل نشته. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ډیره شکریہ چې تاسو مونږ له ټایم راکړو او شارټ شارټ خبرې به په دې باندې وکړو چې یو روان ګورنمنټ داسې چې بالکل سترانګ ګورنمنټ و زمونږ د عمران خان صاحب پالیسۍ چې څومره مې مطلب د کرونا دا ټایم نه هغې نه بعد هغه ملک ډېر زبردست طریقې سره روان و. ښه گروتھ هم زمونږ 6% و خو د هغې اگینسټ چې کله دا پارټۍ هغې ته پته ولګېدلې چې یاره دا خو زمونږ د پاکستان صحیح طرف ته روان دی. اوس عمران خان خو زمونږ دا سیاست ختموي د هغې د وجې نه دا ټول را ټول شو هغه هغه ګورنمنټ یې ختم کړو د هغې نه بعد پی ڈی ایم ون جوړ شو. پی ڈی ایم ون هغه پالیسۍ داسې شوي چې هغې زمونږ هغه گروتھ او هر ټول ملک هغه حالات یې ګډ وډ کړه مکمل. مهنګایي هم ډېره زیاته کړله نو د هغې باوجود کریک ډاون مو شو پی ٹی آئی باندې لکه عمران خان صاحب اوم لگی دو زخمیم شو هغه باندې لکه عملم شو د هغه ایف آئی آر هم درج نکړی شو. حالانکه په هغه ټیم کې د هغه پنجاب کې د هغه ګورنمنټ وو خو د هغې باوجود لکه دغه پی ڈی ایم د هغه سربراهې د وجې نه د هغې هغه ایف آئی آر هم درج کړی نه شو. مطلب مې صرف دا دی چې لکه د هغه ټایم نه حالات خراب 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 بیا ډېره په مشکله باندې الیکشن وشو چې هغه زمونږ یو آئینی حق وو. دوه درې پیری پکې سپریم کورٹ لگا انٹرپینس کړو خو د هغې اگینسټ هغه نه کېدو. بیا جی قاضی صاحب د دې د وجې نه په دې باندې ډېر غټ سترانګ خپل ایکشن وکړو چې هغه الیکشن اناؤنس کو. د هغې ریزن دا چې په ټوله دنیا کې کو تاسو وګورئ نو ګران سیټ اپ لکه یو آئینی او جمهوري یو سرکولیشن دی هغه رواني خو هغه درې میاشتې هغه اگینسٹ 11 میاشت ته تقریبا د پنجاب ګورنمنټ ورسېدو. داسې زمونږ 6 منتھ سمتنګ د وفاق هغه ورسېدو نو هغې الیکشن چې کوم زمونږ توقعات و چې یاره مونږ به روزو مونږ به ووټ ورکوو مونږ راووتو عوام راووته هغې ډېر په غټ باری اکثریت باندې عمران خان صاحب 180 پلس سیټونو باندې کامیاب کو. خو هغه هم هغه کم پی ڈی ایم والا پالیسی چې وه او د هغې چې کم انتشاری سوچو د ملک د خرابولو اگین هغې کې زمونږ تقریبا 100 سیټونه لکه تقسیم شو په ټول ملک کې په لکه کو تاسو له د بلوچستان اگزامپل درکم یا د سند درکم یا د داسې پنجاب درکم نو یوازې زمونږ عمران خان صاحب دا نه و چې مونږ سره داندلی شوی دی یا پی ٹی آئی والا اوور آل جماعت اسلامی والا میں احتجاج کی جی ڈی اے والا شو یا جمعیت والا شو نو دې احتجاجونه کې. حالانکه مونږ یو ملګری یو میسیج وکړو چې یاره ایم کیو ایم والا ټوټل 15 سیټونو باندې اپلای کړی وو او هغې ته 17 سیټونه د قومي اسمبلی ملو شوي دي. لکه په داسې حالاتو کې چې الیکشن دا کم حالات روان دي نو دې سره زما نشي خیال چې ملک بهتري طرف ته روان دی. نو زمونږ دې غټو ادارو سپریم کورٹ خاص طور پر پکارو چې په دې باندې هغې نوټس اغوستې وي چې د چا منډیټ و هغې له منډیټ ورکړی وي. نو زمونږ دا عمل په ډېر په سترانګ چې کوم خلک روتل ووټ ورکړو ځکه چې جمهوریت په ووټ کې دی نو د دې سره به زمونږ دا ملک هم په مخ کې لاړ شي او باقی چې کوم زمونږ آؤٹ کنټری مطلب څومره زمونږ نیبرز دي هغې هم لکه دا وایي مونږ نیوز کې اورو چې یاره کم د عوام چې چا له منډیټ ورکړی دی نو هغې له دې حکومت ورکړی شي. نو زما خو دا بیټر دا یو خپل سوچ دی ایز اے تحریک انصاف ورکر چې زمونږ کم منډیټ عوام را کړی دی مونږ ته حواله کړی شي چې مونږ د دې ملک او قوم خدمت وکړو دا پاکستان دوباره په هغه سټیج ته بوزو کوم کې چې عمران خان صاحب د پی ایم سیټ نه لر کړی
په آی ټیم کې کم گروتھ کم دا غفالسی وی کم زمونږ عزت په بهر ملکونو کې نو هغه ته دوباره ووم دا په هغه کنډیشن کې دوباره ریکور کیږي چې تر څو مونږ عمران خان صاحب دوباره پیم کړی نی کنی نو دا شہباز شریف دین مخکې وزیر اعظم او عوام چې څومره مہنگائی او دا اوسه پورې دا غي اثرات دي نو اوس چې دوباره هغه وزیر اعظم شینو زویم د عمل پنورم دا خلق او دا ډیر زیات غربت پسې واشي نو زمونږ مشرانو له سوچ سمج پکار دی چې دې باندې د چا منډیټ دی هغه خپل منډیټ ورکړی شي او څوک هم زمونږ پی ټی آی والے څومره عہدیداران دي هغوی ټول دغه چې ادارې زمونږ ادارې دي مونږ کریټیسزم له نه راځو یا مونږ دې دپاره نه راځو چې یاره مونږ د چانه خپل څوک ایف آی آر وکړو یا څوک جیل ته بوځو د پاکستان خبره کوي نو چې کله د پاکستان خبره کوي نو زمونږ خواست چې یاره دا دې له موقع ورکړی شي چې دې د پاکستان خدمت وکړي او مونږ خپل نوجوان ټول ولاړ یو حالانکه زما سیاست سره هیڅ قسم صدغه نه زما پیله ځلو چې ما وټ عمران خان صاحب له ورکړو صرف په دې سوچ چې د هغه پالیسۍ ټیک وي هغه سوچ د هغه د خپل عوام لپاره دی حالانکه هغه ډیر په دې لږ دوه درېو کالو کې چې د هغه کم ګورنمنټو هغه ډیر ښه کارونه کړي دي مطلب د تاسو کو شټر دغه ته وګورئ اسلام آباد کې یا دا کم مزدورانو دپاره هغوی سروس دغه کړی یا داسې د احساس پروګرام والا سکیم هغه شروع کړو یا د ټولو نه بیټر دین صحت کارډ چې دلته کې اوس هم داسې ډېر خلک دي زمونږ په جنګلو دي چې د علاج د وجې د پیسو د وجې علاج نشي کولی نو هغوی عمران خان صاحب ته دعاګانې کوي چې یاره عمران خان صاحب چې دوباره څنګه پی ایم شي نو مونږ ته به دوباره هغه سهولیت شروع شي نو بهتره ده عمران خان بیټر آپشن دی تاسو دینه مخکې منټرو کې ما ویل چې عمران خان نه بغیر مونږ سره څه آپشن نشته نو داسې فلسطین حالات سوري ما هغې ذکر ونه کړو تقریبا دا د 120 ډیز شو چې په هغې کې هغه حالات مسلسل خرابیږي کنه نو د سیو مسلم امه لیډر په کارو چې هغه د دې خلاف خو په غټه سطح باندې आवाज چت کړی وي او هغه صرف عمران خان نو زه هم کو عمران خان لاست انټرویو کې ما ویلو کو هغه په دې وخت کې د جیل نه بهر وي نو کو هغه پی ایم نم وي نو د دې د پاره ډیر غټ سټینډ هغه سیو مې وی هغه هغه د پاره ایزاره یې جته د پاره الته تلمو نو عمران خان بیسټ آپشن دی عمران خان لدی موقع ورکړی شي او بل زه آر او زی یا ڈی آر او زی دا کم فارم 45 او فارم 47 کم چینجنگ شوی دی دوی ته زه د خپل طرفه دا یو میسج ورکوم زه خپل یو ډاکټر یم زما سره پورا ملګری دی کزن دی او شاته پورا وینګ دی یا اسلام آباد کې مزه یم دلته ملکه بلا ملګری دی مانم تپوس کی چیرې تاسو زمونږ دا میسج داسې چاته په نیوز باندې دغه کې زمونږ دا میسج اور اسی تاسو په ذریعہ نو زه خاص هغه آر او ڈی آر او یا چا چې دا ریزلټ چینج کړی ته میسج ورکوم چې لکه مونږ نوجوان زمونږ دا یو ایم دی او دا سوچ دی چې عمران خان بهترین آپشن دی نو زمونږ سوچ چې تاسو چینج کوئ کنه چیرې زمونږ منډیټ تاسو بل چالو ورکوي او هغه راځي په مونږ باندې حکومت کینو هغه خو کم از کم مونږ نه ایکسپټ کوو کنه لکه زمونږ مایند نه ایکسپټ کوي نو هغه به څنګه مونږ لپاره لکه حق کارو کی یا به زمونږ ملک لپاره حق کارو کی نو زه تاسو ته ریکوست کوم چې کم مونږ نوجوان چاله مونږ منډیټ ورکړی دی نو هغه دی اغله دی دا گورنمنٹ ورک کړی چې زمونږه د دې منډیټ خیال به مو کی او زمونږ د پاره واغ ډیر زیات مونږ د پاره ډیر هر سو کې اټنی چې زمونږه د بهترې د پاره واغ زمونږ د پاره دا اوټ مونږ دی د پاره ور کړی سوري چې هغه مونږ د بهترې د پاره کارو کی نو زمونږ د پاره بهتر آپشن عمران خان دی مونږ وای چې عمران خان سیب دی رهاشي او هغه دی د پی ایم په سیټ دوباره اغل خپل منډیټ مطابق دا سیټ ورک کړی شي. تھینک یو ویری مچ. پاکستان زندہ باد. عمران خان زندہ باد. پاک فوج زندہ باد.